اوس دی بلی خبری لراشا وما انزل او دا خلق و روانو پا آغس پسی وما منا و اتبعو ما دا مانا دا خلق تابیداری که و روان دی پا آغس پسی انزل علی الملکین چنازل شیو پا دو ملائکو بانده بی بابلا پا بابل خار کی هاروت و ماروت چی هاروت و ماروتو دا غدری مشبه دا وس او دا دری مشبه جواب دی اغا دا شبه دا یهود یو بل شبه کولا و غداوه چې مړه دا جادو خو آسماني علم دی هلکه څنګه آسماني علم دی خو دا ملایکو راوړی دی او اے نبی ته وایې چې دا باطل علم دی او دا کفر دی نو ته خو سحر ته کفر وې او حال دا دی چې دا سحر خو دوه ملایکو خلکو ته ښودلی د آسمان نه دا علم راوړی نو آسماني علم ته څنګه کفر وې دې طریقه باندې د الله په نبی بل اعتراض کوو د یهودیانو ندل تعالی رب العالمین جواب کړ جواب دادې چې ټیک دا هاروت ماروت باندې کوم جادو نازل شوی دا امتحان د خلکو لپاره او دا رسد لپاره نازل شوی چې دا دوه ملائک راغو خلکو ته ردی تعلیم ورکو تاسو ته وختي ویلې چې دا خلک فرق پیژني په مابین د معجزه او د سکه د جادو کې خبره یاد ساتي چې پوهیږي بیا ذهن کې به چرته کنفیوز نشي په خبره کې ځکه خلق را لګي دي باو کې پتا سره سي فزول باز کوي او بيزي تاويلونه په قران کې کوي قران کې تاويلونه مکه وخارا ایتونه دي وخارا معنی ده خو ګن پتا کې ده خپل عقیده نه سمه ده نو يهود دا خبره کوله چې دا خو آسماني علم دی ته ته کفر وې دي جادو تداولي دا د امتحان لپاره الله رب العالمین دا دوه ملائک راولېږي هارون هاروت او ماروت او د عراق خار د مشهور بابل خار ته ول ال تراغلو ابي به خلق تبا قاعده ويل کدا جادو تاسو کړه بدی باندې کافر کېږي ګوره لکه څنګه چې یو استاد وختي مته مثال درک شاګرد ته وځه لکه ګوره د سود اقسام دي خزانت ګوره ساته د الله او د رسول دشمني ته ګوره ځان تیار نه کېچل د څه ته وې نو دوی راول کېد د دې عملي شروع کړل عمل شروع کړلو کله د چا په منځ کې د عشق چولو لپاره کله د چا په منځ کې د جدایۍ لپاره دا مختلف اعمال شروع کړل اوس هم خلک وایي کنه محبوب آپ کے قدموں میں ته موږ لرا شه د تعویز بدل درکو چې محبوب به د قدمونو ته راشي او دا کار به وشي او دا کار به وشي او ستا به ټولې مسلې ویل شي ستا به ټولې پریشانۍ نیول شي پرته اول دي خپل پریشانې نه هلکا چې ته لګیاي زما دری روپو ته او لس روپو ته او سر روپو ته ناشته او دا بورډ دی لګولې کارډونه چاپ کړی او دا پبلیسټی کې په اخباراتو کې ځان لګي خپل مسلې او حل کا د دې انسان غوړ ډیر لوی مصیبت باندې اخته خو خپل حل نه وای اپ ډیر لوی مصیبت کې اخته او د دې انسانانو پریشانو نه موتا نیو خبر پدیر غټ غم باندې ځان اخته کړی څوک چې دا غندونه کوي لګي نو دا ملائک راغ په شکل دی انسانانو کې راغ او خلق ته وی چې کوم دی دا خبره کوله چې ګوره یاد ساتي دا عمل ګوره اختیار نه کوي او دا الله رب العالمین امتحانات کوي کنه دا الله رب العالمین قانون دی ابتلاءات الله رب العالمین کوي انبیاء باندې امتحانات راغلي موږ باندې امراضي بيماري نه راځي مشکلات راځي تکلیفونه راځي پریشانه نه راځي دا راځي د امتحانات دا امتحان د خلقو د پاره اغي وتصفا ویلې چې ګوره انما نحن فتنه فلا تكفر موږ ور امتحان او ازمایښ استاد د پاره ګوره کفر باندې کوي چې تاسو جادو وکړي الله رب العالمین دا امتحان پاغه وخت کې وکړ پاغه خلکو باندې هغه په دې امتحان کې فیل شو بس راول کېد او دې باندې عمل شروع کړل کله کله د انسان لپاره یو شی ډیر غټ د امتحان سبب وګرځي
د فتنې سبب ګرځي کله کې دجال باخره کې راځي ناشنا کارونه باندې کوي باران به وري څوک چې سجدنه کوي داغه فصل به خرابوي دغه رنګه پیسې بوله کوټه کې اکاونټ مې مونږ جمع شي او دغه رنګه هغه به یو ځل به سړی مړ کې بیا را ژوندې کې بارانونه به وري لګیا به دا هم ناشنا ناشنا کارونه هیڅ ناشنا امتحان نه دی دا ډیر عجیبه فتنه ده ځکه د الله نبی فرمایي دا ډیر غټه فتنه ده د دجال نو دا ډیر ناشنا امتحانات کله کله الله رب العالمین کوي دغه وخت دا امتحان په دې خلکو باندې راغی دا د دې لپاره یو ازمایش وګرځېده دغه کار بیا دلته بعضې خلکو د دې هاروت ماروت څه قصه لیکلې ده هغه هم اسرائیلي قصه ده بعضې خلک هم ذکر کوي بی تحقیق خبره دی وای چې ګوره هاروت ماروت خو دوه ملائکو دا په ملائکو کې ډیر مشهور په نیکۍ باندې ډیر نیکان وای کله چې اسمان ته دي انسانانو د اعمال له نو پای کې باندې نیکۍ نه کمې وي او ګناهونه هم ډیر لیکلې شي چې انسان دا ګناهونه او کده او کده وي دا ملائکو ولې دا څنګه خلک دی عجیب بندگان دي دومره ډیر ګناهونه کوي لګیا دي وی الله تعالی وته ویل چې ګوره دا خبرې مکوي دا انسانان نیمه په خوښه چولې کده مې پتا شو کې واچول بیا به تاسو ګوره د ګنا نه بچ پاتې نشئ دی ویل چې نه نه یا الله موږ خدا کار کلم نه اوس به موږ خستا خلاف کو نو ګناونه وکړو نو الله تعالی خزب السيد زره باندې امتحان کوم تاسو په خپل مینس کې دوه کسان منتخب کوي په ملایکو کې او زه له خواهش ورکوم چې چل کې نه په دې ملایکو کې دا دوه ډیر مشهور وو په نیکو اعمالو کې او په عبادت او په تقوا کې چې دا هاروت او ماروت دي نو دې غوړه کړه نو وی دا الله رب العالمین دې زمکه ترا کوز کړه خواهشات هم کې واچو او د جادو علم یې مولا ورک چې دې کله جادو زده کړل نو په دې کې چې دې خلق ته هم خود او په خپل به موي کوو خواهش پکې وی راغې کله ملائکو کې خواهشات وی راغې دا د دروغ یو قصه ده نو په دې کې دې راول لګې دی یو زنانه او ډېر ښه دا ول راغې نو دوی پاک باندې پاک زنانه باندې جادو وکړلو او هغه د زهره په نوم باندې د زهره ستوره چې خلک یادې کنه اسمان کې دې په بدنام کړې دروغ او قصه جوړا کړې وې دا زهره ستوره دا خزینه جوړ شوې ده چې هغه راغ او دی لزان نه ورکو نو دی په جادو وکړلو او هغه په بیا شراب وسکلو بیا په دا وکړو بیا بدکاری وکړل ملائکه نعوذ بالله اخر دا چې دی بدکاری وکړل نو بدی کې چې ده د دوی سره وې اسم اعظم او دی دوه ملائکه سره اسم اعظم ته هغه زهره چې کوم زنانه واغې ته یاد کړ نو هغه چې اسم اعظم وی هغه په ځان کمال ته ورسو اسمان ته وختل او دا ملائک چې دی نو دی ته الله وی نه چې وس څنګه چلل ګناه خو موږ روزل سره سو کوم وای شام د دنیا عذاب هم خوخ دی او د اخرت هم خوخ دی چې دلې درکم دې ته په پته وځي د اخرت عذاب ډېر سخت دی او یا الله ولې دنیا را لرا کنه د اخرت عذاب ډېر سخت نو یا الله دې جبنه زوړان کړه په بابل خار کې او کوې دې باغې کې و زوړان کړې دې هاروت او ماروت او ټالې پکې وې په کې کې وتا قیامت پورې ودا د دوی سزا دا د دروغ او قصه ده خرافات دي او واجب خبره دار چې بعضي مفسرین لیکلې ده او رد یې پیاړو کړې ده حالانکه قران کې الله رب العالمین فرمایي چې دا ملائک دوی خو بالکل ګناه کوي نه دا الله رب العالمین دنا فرمانه نه ځان ساتي لا يعصون الله ما امرهم ويفعلون ما يؤمرون دوی نه فرمانی دا الله رب العالمین نه کوي چې الله وته کوم حکم وکړي هغه کار کوي چې الله وته وي بس هغه کوي نه فرمانی نه بالکل نه کوي دا د يهود قصه دا د دروغ د ځان نه جوړه کړې ده او د دې ډیر زیات نقصانات دي چې هغه علما لیکلي دي نو ښه خبره دا ده چې دا د انسانانو د امتحان د پاره راغلي چاته به چې تعلیم ورکو نو دا به وته ویل وما يعلمان دي دوانو بخودن نه کولا من حدين چاته حتا تر دې پوري
یقولا چې د دوانو به ورته ویل په طریقه د نصیحت باندې انما نحن فتنه یقینا مونږ ازمایش یو ستاسو لپاره فلا تکفر نو ګره کفر ونه کې په عمل د جادو باندې چې عملونه کې به د جادو باندې دې خلقو د نصیحتونه مانن فیتعلمون منهما نو دې خلقو زده کړه د دوانو نه ما غسیز یفرقون به چې جداواله را واستو پاغي سره بین المرء و زوجه پما بین د سړیو دا غد خزه کې په دې شیطان ډیر خوشحالي د خزه خاون په اختلاف شیطان ډیر خوشحالي حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي ابلیس خپل تخت د سمندر د پاسه لګی او هر شپه را پورته خلی دی خپل شیطانانو نشته سکړي پوره یو نظام دی دا غکنه څه کارونه نن وکړه یو راشي و یرا جی ما فلانی انسان باندې دا ګناه وکړل بل وای ما دا ګناه وکړل په انسانانو بل وای دا او ته لری شمه سدیم ندی کړی نمبر یو لور نکی مطلب دا چې نورم تکړه شه خو په سادونه کوا دومره سدی لاله نکړي ځکه دې شیطان ابلیس کې دې شر دا په شر ډیر خوشاله دی نو یو په کې راشي وې ما خزه او خاون پسې لګېدلې او پرېم نه خو د تر دې پورې چې استمه د یو بل نه جدا کړ او اترا شمن غاړه راکا سم کار وکړل دی وې کار خلک د څه کار کوي خزي خاون مینځ کې اختلاف دی من شیطان ډیر زیات خوشاله دی ولې دې سره دوه خاندانونه مکمل تباش خاندانی نظام سره ګډوډ شي اکثر کې دښمنۍ نه جوړی شي ازم داخله کې په زور جوړی حضور ته دا شی جوړي نن سبا د خاندانی مسلې ډېری زیات دي دی وجه سره تقوا نشته شرعي پرده نشته دي د الله نه یې نشته خزر خاون حق نه پیژني خاون د خزي حقونه نه پیژني کورنۍ نظام تباہ او برباد شي خواهشات دی بی ځای ډېر شي وي معمولی به یو خزي په خواهش کې کمی راشي خاون څو بد اخلاقی کوي صبر پکې نه قناعت پکې نه تقوا پکې نه د دې د لاسلنجي نو د دې د وژنې د کورنۍ نظام تباش او دې شیطان ډیر زیات خوشحالي او کله کله خپل مور او پلار هم ګوره د خپل لونو کورونه تباه کوي ابل ورځم ته موږ له یو کس راغی او به ما ته زاری شروع کړه چې را موږ له ټیم راکې یو جرګره له وکې یو لور می په کور کې ناشته ده خفګان دی او دا دی او هغه دی چې دا مسله حل شي نما تل ترج دی خپل لور دی خپل کور او د خاوند د کور شکایتونه راوړل نه تاول اولی ملا ټپول چې تکړه شلګ نورم راوړل ابې په ودرې دی چې لور خور دی واده کړو ته ال تبا خپل کور کې خپل معاملات په خپل سنباله او تب دی خپل معاملې د خاوند سره په کوټه کې دن نه دن نه پاکه چې بار د نسو خبر نشي چې خزر راشي او جنې او مورتم پړنګ پجاړا او پلار تم پړنګ پجاړا ورونو تم پړنګ پجاړا نغیم بس بیا خپل پختوی را پاسی نبی خدای دی جینې په لاس کې اختیار نه اختیار خلاله سړو مین صلی الله تعالی ای بیا دته ګوري اغه ورو خور ته ګوري نه د دې کور سمېږي کورانی غو ته خپل بدمنشي کوي چې بدمنشي خبر اورانه شي بیا روستم دا خپل بیا مدا لګی چې زما دا کور جوړ کړي او سچل باندې ما بوزه یو دا چلې کله تی بچی سر کړی بچو پسې خفایما نا ول نو دې له گزاره کړی وای کنه ته د سخر د کور اره پیسه دې کور ته راوړې مور پلار له پکار د چلونو نه د تربيت ورته د خپل کور قصي د تم له مر اوله بس ته خصم bale واست کور دي استا بچي دي استا خاون دي سخر دي دي خواخ دي نه په خطرې قوانی او ځه خا اخلاق کو خدمت کو او کور دي دي کو راضي او سخت خبرونه ته خاون کي خير ته صبر کي بیا يم خدمت کو د شي ترغيب ور کول پکاري دا نه چې بازي داسي بدبخت مين دشته دي داسي بدبخت مين دي چې لړو ته وای یو سیز لمګوتی ورنولې بالکل ایو دا د جامو باندې چې دام درنو وسو کونس خلار خپل کوټه دېشته او خپه کې د ملک د لور په شان د کینه دن اسو کزان چې په خې او کډوړې په خې او کار سره خپل کار وکړه په دا ته تکمل اره ورخه دا بي وقفه مور ده دا ډیر بي عقل مور ده دی مور ته دا خپل لور جواب ورکي چې ته ولې زماده د پلار خدمت نه کوي توله به کور کې کار نکې کته دا کارونه کې پتا کور رانی غنو په ما باندې رانی کې زبانه کومه کا دا باجی مین دې سی به وقفي
اسی خبر نه خبر پیدا شو زکه مې دا موضوع لږ ذکر کړه پس ما په بازي خبرو کې خپل لږ غرضي الحمدلله اسلام غرضي بده کې زکه ته زمو خويندې مرضي ډېره دا در سوري او دې زنانو د لاس په بازي وخت کې دا لنجي جوړيږي بیا دا مسلې راځي موږ ته نصیحت کوو په خبره نه کوي یو ځای کې مسله راغله لنجا موږ به جرګه کې انوال کړلو او د جنې پلار را په دې شرط باندې واک راکو واک نه راکو په دې شرط واک راکړل چې واک به موږ ال درکو تاسو جرګې ل چې زما لور باغ کوړه نه زیګوره دا به بالکل پریدي بالکل زلور نه ور پرېد عجیب دي دا خلک حیران بشي دي خلک په خپل د خپل کورونو لور کورونه تباہ کوي لګي بالکل ودي ته تیار نیم جرګه به کوي خلور به مینته نه ځکه دا جرګه کوي چې زما د لور او د خاون معامله ولا جوړوي نو نشته اجازه نه دل واک څه کې وته تو ته قران وایا تو ته حدیث وایا تو ته د قبر او د اخرت خبرې کو اثر پې نه کوي خلکو باندې نو د خزي خاون مینځ کې اختلاف دا ډېر لوی ګناه ده او د سي موقع چې الحمدلله کلم راغلی دا الله د رضا لپاره مونږ په خپل غاړه پوره خلاصه کړی ده چې سره تیارې ټول وته وایو چې الله نه ویریږي دا کار مکو دا الله نه ویریږي دا کارونه مکو دا خپل انانيت نه لک تیر شي دا تکبر پرې دی تزانه ته دونه چت ښکاری او لګیا دا شریعت خلاف کارونه کوي نه الله فرمایي و ما هم بضارین به او نه دي دوی ضرر ورکون کې بده سره من حدین چا ته الا باذن الله مگر د الله په حکم باندې دا ضرر او نقصان چې بجادو کې راځي د الله په امر راځي و يتعلمون او دي خلق زد کولو ما غص يضرهم چې دوی له ضرر ورکو ولا ينفعهم سفيده ولا نور کولا ولقد علموا يقينا بخفو اذا لمن اشتراه چخامه خاغه سوق چې دا جادوی غوره کړو دی واخست مالهو نشته داغه د پاره فی الاخرته په اخرت کې من خلاق کما برخه د اجر او د ثواب دل بالله ایس اجر او ثواب نه ورک ولم يسمع خامه بد دی غسیز شرو به چې دی خلکو خرس کړي پاغي باندې انفسه مخبل زانونه لو كانوا يعلمون كجرد دوی پویدلې نه دا کارونه به نه کولې ولو انهم امنوا وسوي الله دا پریدي جادو مادو پریدي ایمان او تقوا اختیار کړ دي اټ کې ایمان او تقوا ترغیب دي ځکه جادو د ایمان او د تقوا خلاف کار دي جادوګر کې نه ایمان راځي نه پکې تقوا راځي کما زنانه چې کوډ یو منتر کوي جادو کوي د دې زنانه نه ایمان لړ شي مونږ نه قبلي روزه نه قبلي تلاوت نه قبلي حج نه قبلي زکات نه قبلي خیرات نه قبلي څومره سخت خبره او نکاح ما ته شو سپای واورې نکاح د دې خزې د خاون سم ما ته د کم خزې کوډو منتر والا ده او دا تعویذونه ده شي نه کوي دا چې پر دې کورونه ورا نه وي هغه خلک باندې دا کارونه کوي نه الله فرمایي ولو انهم ترغیب دے توبه ته چرای توبه وباس صحیح ایمان راوړ یو تقوا پزان کی پیدا کړ ولو انه مو کچرته وې داخلك امنو چې ایمان راوړ وې وتقو او ځانې بچ کړې وې د شرک نه او د جادو نه لمثوبه النخامخا غ ثواب او اجر من عند الله د الله تعالی طرف نه چکم دے خیر اغه ډیر غوړه دے د خیر کار ده لو كانوا يعلمون کچرته دوی پویدلې کدا خلک کویږي نو په کار د جدا کارو کې یا ایها الذين امنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب اليم بل اعتراض دې سلورم او دا غي جواب دې دا اول زید په قران کریم کې چې یا ایها الذين امنوا را باقی به دا راځي په قران کریم کې تقریبا 89 دفعه یا ایو الذین آمنوا براشستا سم خلین ان شاء الله ادا ټول ایتنه تن وټکاو ګوره د شعب الایمان ای ایمان ولو داو کوي ای ایمان ولو دا کار مکوې یا ورته وکای یا وې مکاو چې دی وکړو هغه کار د ایمان شعبه ده چې ته مکاو نه غستا ایمان خرابوي ځکه ته مکاو په یا ایو الذین آمنوا سره چې کوم آیت مصدری دا به ټول قران په توجه اوري خو دې تړي توجه وکړي چې خاص خطاب د ایمان ولو سره عبد الله بن مسعود رضی اللہ عنہ هم فرمایل قران کې چې یا ایها الذين امنوا تاسوا وری رټي او ته متوجه شئ چې دا صد ته وی الله ایمان والا تا ته ته اوچت انسان کنا اے ایمان والا ولا تقولوا راعنا ما ایت تاسو کلمه دراعنا
وقول انظرنا وكلمة انظرنا وآيه واسمعه او بي خبر واوري غبت كيدي وللكافرين او دبار دا كافران عذاب أليم عذاب دي دردنا هذه سمات لغلي الله رعينا موائي انظرنا وآيه نتاس تم ابتداء وصوله كيوين بعضی آیتونه د سیدی چې دا غی لفظی معنا به وکړي خو مقصد یې نه کوي سو پر چې دا غی شر نزول تانه یې اوریدل دا خبره اصله پس منظر څه دی آیت به نزول آیت نازل شپه هغه موقع کې صحابه کرام رضی الله عنهم دوی به نبی کریم صلی الله علیه وسلم تراعینا ویل یهود چې دا ټکه واورید هغه یې شروع کړ خدا غوی به کې بل مقصد دا غی به کې ذکر راعینا دسی او لفظ دی په عربی کې چې د دې صحیح معنی وو او غلط معنی هم پکې وو صحابه کرام رضی الله عنهم چې استعمالو په صحیح معنی استعمالو هغه د ادب معنی وو پای کې خو چون کې دې لفظ کې یو غلط معنی پرته وو او پاغي کې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم توهین راتلو بی ادبی راتلو دا خو د نبی توهین خو کفر دی نو يهود را مس شو چې راځه خپل مرګري وته مونږ به متوای خو مونږ به د هغه بل معنی باندې نو ګپونه به شروع نعوذ بالله من ذلك بدي کې په یو صحابي پوه شو صحابي پوه شو عمرو بن العاص بازي بل صحابي دی خطه چې پته ولګي دا خلق داسې کوي هغه یو تر زمانه د الله په ذات قسم چې زما په مخ کې چا دا ټکه ویلو سر په قلمو چا نه مجلا ټکه واره يهود له دم کې واره نغوی راغ د الله نبی صلی الله علیه وسلم ته شکایت وکړه چې دا ګوره خپل مرګري ته دا کلمه استعمالې چې مونږ یې وایو اوس لګې نه ستاسو مرګري مولا دمکیا نه راکې چې مې وای مونږ ته منی کوي نو په دې کې الله رب العالمین دا آیت راولې چې نه بس خپل مرګري به مننه نه باد نه وای ځکه دې ته مهم کلمات وي مهم نه چې واهم پکې د غلط او باطل معنی بدی نه ځان اوسه نو دې کې خو صحابو چې په کوم معنا استعمالولو دا لفظ غسو او وی د رعایت نه خسته او رعایت نه نو راعینا معنا دا و صحابو په دې معنا باندې ویل راعینا اے د الله نبی زموږ لګ رعایت وکړه لګ لحاظ مو کا یو مثلا را وړي دی یو سوال کو لګ زموږ خبرې ته وګ کې دی یو تپوس کا صحابه کرام رضی الله عنهم په کوم معنا استعمالو رعایت کول لحاظ کول يهودو په کوم معنا استعمالو بایکو اقوال ډیر دی یو دوه تی صرف یاد کړو دا به وایي ځکه به خبر وګدیږي نور بل طرف ته ځي یو دا چې يهودو دا لفظ خسته او درعونت نه رعونت وی په عربی کې قمقلتوب ته نعوذ بالله راعینا معنا دا دی اے پمون کې قمقلا ولعوذ بالله چې ته مونږ یو قمقل سره تا ته لا چا پیغمبر ویلې نعوذ بالله او دا د کفر کلمه او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم توهین او ګستاخی وبد کی ندیب په ظالمانو په دقه معنا باندې استعمالو د غرنګ بل به بد کی لیو لسان کو لیو لسان معنا جبه به کی تاور اتاوا کلو لګمت به کی پیدا ک څنګه کله به دې سی راعینا پس راعینا راعی په عربی کو شپون کیتا راعینا معنا صدا اے پمون کی شپون کیا تو خوش پونکی سره چرته ګډ یو چیلې سراوا ته سلام ته اوس مسلې کې نعوذ بالله دا ګستاخی و په دې غلطه معنا باندې یو د ګستاخی په انداز غوې استعمالو لی لسان به وکي کو الله رب العالمین په دې پابندي ولګول په صحابو هم پابندي ولګول مسلمانانو باندې چې تاسو یې استعمالو ځکه تاسو د لاسه بیا غوې استعمالې او ګستاخی د نبی کېږي لګیا دي نو بس پرېږدې تاسو دا کلمه او د دې په ځای باندې بل کلمه شته کنه انظرنا اے نبی له مونته نظر وکړي لګي خبر امر راوړې الله فرمایي او بیا دلته یو بل مسله یاده کوره هغه دا د دلته علما او دا قاعده لیکل او دې باندې بعض علما مستقل کتابونه لیکلي معجم المناهي اللفظيه د بکر بن ابي زيد کتاب دی یو عرب عالم نه کوله کتابي لیکل او بعضی په دسی موضوع باندې نور کتابونه مشتمل سره شته دی بعضی الحمدلله هغه کې هغه کلمات را نقل کړي چې په خلکو کې مشهور دي او هغه استعمال یې غلط دی خطا دی نو کله چې په معاشره کې دسی یو ټکی استعمالیږي چې معنی غلط وا او په شریعت کې ثابت نه دی نو باندې استعمال لکه زمون خلک د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په باره کې
حضور لفظ استعمالی کنی استعمالی حضرت استعمالی کنی استعمالی صحابہ مبارک دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک دا مو استعمالا ولی حضور کی معنی دا حاضر دو چی پیغمبر حاضر دے دلتا مونگ سرا او تاسو طول قرآن سر ناخر پوری لٹ پلٹ کر او حدیث گو رہے یو صحابی با پیدا نکی چاگر با حدیث نقل کے دا بوئی چی قال حضور علیہ السلام او قال حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم یو صحابی نش پیدا کوا دیو جن کتم آتا داوے چی نجی دا خمون دا عدب پا تور وائیو حضور چی مونگو آئیو حضور حضرت دا خمون دا عدب دا پار استعمالو نمونگ حضور او حضرت دا دا عربی لفظ دے او پا عربی زمون نزیت صحابہ خپوئی دا او پا عدب کم زمون نتکڑو نوی ولی نی استعمالو زمون نزیت پا صحابو کی عدب ہو کنو او پا عربی کی زمون نتکڑو کنو ولی دا اللہ نبی ببارک حضور لفظ نی استعمال کرو دا عدب تا تڑی رخیات دے صحابہ کرام ولی دا سب یدبی کڑی شوی قال رسول اللہ ولی تا چوی رسول اللہ دا دین او چتا دبشتا دا اللہ رسول فرمائی لگی سم رخ کل صفت دی ولو دا حضور تس صد پار استعمالی ولی دا حضور تک استعمالی پا دا دی پا دی اگا خکول اٹکے ولی استعمالی چی پا کلمہ کرا گلے محمد رسول اللہ پا قرآن کرا گلے چی محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا اللہ رسول لے نو پا تقریر کی پا بیان کی پا کتاب کی دا ولی نلکے چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے یا نبی کریم علی کا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے یا اس طرح کیا ہے پتہ تا اساس یو ذہن کے لیے شبہ ناستا دا چی جی دا ہم دا ادب دا پارے استعمال ہو آغا ادب چستا دا ادب دا ٹکی دا لاسا پاگے کیا غلط عقیدر آنوزی دی نزان وسط ذکر دا حضرت پا دی تصوف والا صوفیہ کیا مرتبہ دا اگویم دا استعمالی دا خبری او ڈگرائی دا پارا دا صوفیہ و استلاحات دی دا دی نزان وسط دا ٹکی میں استعمال ہو زان پا شرعی کلمات مانے عدد کئی دا غرنگا درو دی تاج دے خلق جو کڑے دے او دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پا بارکی دیر دا مبالغی الفاظ او آغا صفات چکم دا اللہ دی غیر ولی ورکڑی اپا آئی کہ ہوتا ہوئی چی دافع البلاء والوباء والمرض والقحط والعلم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تاوی درو دی تاج کی اے آغا نبی چی دفع کونکے دا بلاغانوی دا وباغانوی دافع الوباء والبلاء والمرض دا مرضون والقحط والعلم دا قحطون و دا دردون و دا مشکلات و ختمون کے طیب نعوذ باللہ دا کارونا دا چاہی دے صفات دا اللہ دی او دا اللہ رب العالمین صفات تا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم لورکے او پا دیدی دا درود نمی خیر شرابو بانی دا شاتو لے بل لگا ولی دا خوشات نجوڑی گی دینا تا سکے گپ ولی لگے دین سر ولی گپ لگے زاننم دا درودون کپنے نی کلاوی کردی او پاگے کی شرکی الفاظ اور دن نکڑی دیتا سو مون سر درود ابراہیمی شتا الحمدللہ کم چی مون پو منز کی وایو طول نخ کل درود دارے بس ذکر دا درود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام رضی اللہ عنہم تا پخپل خود لے دے دا وایا کن او مختصر الفاظ صحیح حدیث کی راغلی اللہم صلی علی محمد و علی آل محمد صرف دمرا مشتا ٹیم دا سر کمی او تیج زد درود ہوئے مڈیر نبا دمرا بی آوائی اللہم صلی علی محمد و علی آل محمد دمرا ٹکی تیرا والا درود بعضی ہوئے اللہم صلی و سلم علی نبینا محمد خود نسبتا داغی دا دی بل سند قوی دے چل اللہم صلی علی محمد و علی آل محمد مکم الفاظ چی پا حدیثو کرا غلی دے دا ولی نوے چی تابا کہ دا زان نارا تا درود تاج دے و درود لکی دے و درود تنجینا دے درود فلانے دا کار نہیں پکا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پخپل منتا عدب ذکر کرے لا تطرونی کما ترت النصارى عیسى بن مریم ما دا خپل شان ندسی موچتا وی مبالغی زما پا بارک مکوی لکا عیسیان چرا ہو لگی دا عیسیٰ علیہ السلامی دا اللہ مرتبی تاو دا آغا دا نازولی مرتبی تاو رسو چی دا اللہ زوی دے نعوذ باللہ نو کافر کرزا تا سما سر دا کارم کوا بل قولو عبداللہ و رسولو بلکہ زما پا بارک دسی وی چی دا اللہ بندہ و رسول لے خبر ختم کرد ما تا دا اللہ بندہ و رسول ہوئی وائے جیسا ما صفت کوا دا بندگی نمی موچتا ہوئے او دا رسالت نمی مور برا کوا دا الوحیت صفتون را لمرا کوا پا خپلا دا اللہ نبی مومانی پابندی لگا ہوئے دا اللہ نبی لگا یو کس راضی ہوتا ہوئی ما شاء اللہ ہوا شئتا چی دا اللہ استاس کو خشی اگر کار بکی گی دا اللہ نبی ورتا ہوئی غلط خبر دے ہو کرم چی دا اللہ پا مشیت کی دیزت اللہ سر شریک کرم
اجعلتنی للہ ندا آیتا زد اللہ سر شریک دا کلمات زمان بارکی مو آیا دا غرنگ یو عادل دا اللہ نبی تلے دے وڑی ما شمانی جینا کئی دا دخ چوئی چمبا دا جائز دا پو عادل کی وڑی ما شمانی جینا کئی اب دیکھ با دا عشق و دا جانان و سروشن دو خبری نکا ایک از یہ نظم گندی وی اسلامی گندی نو جائز دے ندی وڑو ما شمانو پکی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صفت کاؤ او سب دعائی کلمات پہ دی وعدو والا الگ تو جنے تو دعا کا والا ادوان کو رنائی تو عرب خلق خستہ کلمات ہوتا ہے ندا کڑائی ویلا پا دی کڑائی کی پکی یو کڑائی پکی دا ہوئی ویلا